ابلیس راغی فرعون ته دروازه وټکوله. فرعون وی څوک ابلیس خاموش شو. بیا دروازه وټکوله وی څوک بیا خاموش شو. دریم ځله غصه شو فرعون وی راځه دننه هر څوک چې ابلیس ور دننه شو پوښتنه کوي سړي مشي وشو. فرعون ورته وی ته الله دشمن یو ته یې او بل زه یم. ځکه ان الذین کفروا کې موږ څلور اقسام د کفر ذکر کوو: کفر انکاري، جحودي، عنادي، نفاقي. هلته بیا سړی پوهېږي کله به په ظاهر او باطن کفر وي، کله به په ظاهر وي باطن نه وي، کله به په باطن باندې وي په ظاهر به نه وي، کله به په دواړو نه وي خو سړی به کافر وي. او د دې حدیث په باره کې ګورئ د الله نه ډېر ویریږي. رسول الله فرمیلي چې قیامت نږدې شي ګوره تاسو نه به دا ایمان الله داسې وباسي لکه سړی چې کمیس ته سر د طرفه وباسي، داسې به تاسو نه ایمان وځي او تاسو به پرې نه پوهېږئ. او بیا رسول الله فرمیلي دي یو خبره به ته وکړي الله به په هغې ناراضه وي، الله به درنه خفه شوی، ته به عمل کې ته به الله ما ته بخښنه وکړي. الله وی لا غفرت لکه تا ته بخښنه نشته ده. مونځ به کې الله به یې نه قبلوي، روژه به نیسي الله به یې نه قبلوي. ابلیس ته فرعون وی چې ما تا د الله غټ دشمنان یو، خدا راته ووایه چې زما او ستا سره په مرتبه کې څوک برابر شته؟ ابلیس ورته ویل صاحب ډېر خلک دي. وی کم خلک؟ و یو هغه انسان چې د مانځه وخت ورباندې راشي فرضي مونځه او دی قصدن فرضي مونځ پرېږدي، د قیامت په ورځ به زما ستا ملګري انډیوال به یې منځ کې به م ولاړ وي. د پردو ودونو باندې زموږ نه مونځونه پاتې دي، په مړو باندې پاتې دي. زنانه دي زما وروڼو ډاکټر ته یې ته بوځي، پوښتنه به الله د قیامت په ورځ تا نه کوي. زنانه متعلق یې ویې لټوئ، دعای قنوت یې نه ده یاده. ورته وی په وترو کې څه وی قل هو الله پکې وی، دا پکې چا ویلي دا قل هو الله پکې چا، دا کوم حدیث کې راغلی دي چې د دعای قنوت؟ تا یو دعای قنوت په شپېته کاله کې یاد نه کړ. بچو راوړو ته خو ماشاءالله داسې تکړه دی چې کال ترې نه خطا کېږي. 20 کاله به یې د واده کېږي او 2 شپې بچي راوړي، او چې د دعای قنوت پوښتنه ترې وکړي یاد یې نه ده. په دې زنانو ګوره جهنم ته ځئ، حیا یې برباد ده، ایمانونه یې دغه شانې دي، مونځونه یې غلط دي، چا د نیا نه یاد کړی دی او چا په کلي کې د دکاندار نه یاد کړی دی، مونځونه ترې نه متعلق دي د زنانو نه. ته مسؤول یې، الا کلکم مسؤول، تاسو هر یو کس مسؤول یې. ګورئ مسؤلیت لرئ، هر خاوند هر پلار د خپلې کورنۍ مسؤول دی او د قیامت په ورځ به رانه الله تپوس کوي. د پوهې دپاره او دویم هغه کس چې د دوو مسلمانانو منځ کې بې اتفاقي راولي، دا به د قیامت په ورځ د فرعون او د ابلیس په منځ کې ولاړ وي.